بسم الله الرحمن الرحیم. چې په کوم مرګ به مو وجني خدای خبر دی. د پښتون قوم خریداره خوښمونه او ما د حق غوښتنه وکړه نو غوسه شو. ما ته وایي چې غداره خوښمونه ستا د لاسه پښتون څومره در په در شو. په ایمان واوره سالاره خوښمونه. زما د سوات غیرتمندو پښتنو السلام علیکم. ستاسو په اجازت سره دوه خبرې کم چې ډېرې اهم دي د کم د وجې نه چې مونږ دا نن جرګه راغوښتې ده دا کنونشن راغوښتی دی په اردو کې کول غواړم ستاسو سره بیا په پښتو کې خبره کوم خو دوه خبرې په اردو کې ځکه کوم چې ټول قوم یې واوري که ستاسو اجازه دي. میرے پاکستانیوں، آج سوات کا یہ جرگہ دو اہم نکات پہ ہم نے بلایا ہے اور اس کا فیصلہ بھی ہم آپ کو سناتے ہیں. وہ دو اہم نکات، پہلا یہ کہ عمران خان جو اس ملک کا مقبول ترین لیڈر ہے جو ناحق جیل میں ہے، بشرا بی بی جو ان کی اہلیہ صرف اور صرف ان کے ساتھ وفا کی وجہ سے وہ جیل میں ہے، ان کے اوپر ظلم ہو رہا ہے. ہمارے کارکنان اور قیادت یاسمین راشد صاحبہ جیسی خواتین وہ ناحق جیلوں میں ہیں. ان کی رہائی کے لیے ہم نے تحریک کا آغاز کیا. اس نقطے پہ سب کو بلایا اور انشاءاللہ میں اپنے پورے پاکستانی قوم کو آج اس جرگے کی طرف سے اپنے قوم کی طرف سے یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ جب اسلام آباد کی طرف قافلے بڑھیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ تاریخ کا سب سے بڑا قافلہ آپ کو اس علاقے سے نظر آئے گا. اور انشاءاللہ میری یہ قوم جنہوں نے اس الیکشن میں بھی 100% رزلٹ دیا، جنہوں نے بلدیات میں بھی پورا رزلٹ آپ کو دیا، جنہوں نے پچھلے الیکشن میں بھی 100% رزلٹ آپ کو دیا، انشاءاللہ نہ صرف سوات بلکہ پورا ملاکنڈ ریجن جو ہے، آج تو یہاں پہ صرف سوات میرے حلقے کے لوگ ہیں لیکن ملاکنڈ ریجن سے بھی انشاءاللہ میں خود بات کروں گا اور پورے پاکستان سے بات کروں گا، لیکن ملاکنڈ ریجن چونکہ میرا ریجن ہے تو انشاءاللہ وہ آپ کو مایوس نہیں کرے گا اور آپ اپنی کوشش جاری رکھیے. دوسری ایک چیز اس لیے میں مختصر بات آپ سے اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ میں نے پشتو میں ذرا بات کرنی ہے، لیکن آپ نے چند دنوں پہلے دیکھا تھا کہ کاٹلنگ مردان میں ایک ڈرون اٹیک ہوا تھا اور اس ڈرون اٹیک میں نہایت معصوم بے گناہ پاکستانی شہری شہید ہوئے تھے. یہ اتنے بے شرم ہے کہ میڈیا پہ ریاست کی طرف سے حکومت کی طرف سے بیانیہ بنایا جا رہا ہے کہ دہشت گرد مارے گئے. اب جس حلقے سے آج میں مخاطب ہوں اور جہاں پہ یہ پروگرام ہو رہا ہے اس کے ساتھ والی یونین کونسل سے ہمارے گجر برادری ہے، ان کا وہاں سے تعلق ہے اور آج اس جلسے میں بھی ان کی برادری، ان کی قوم، ان کے خاندان، اہل خانہ شرکت کر چکے ہیں. تو آپ ذرا ایک لمحے کے لیے سوچیں، جس طرح یہ اٹیک ہوا مجھے یاد ہے 6 ستمبر 2008 میرے گھر پہ اور میرے گاؤں پہ اور میرے علاقے پہ بھی اس طرح بمباری ہوئی تھی اور ہمارے جنازے اٹھے تھے. لیکن جب شام کو ہم نے ٹی وی دیکھا تو ٹی وی پہ دکھایا جا رہا تھا کہ دہشت گردوں کے ٹھکانوں پہ حملے اور اتنے دہشت گرد مارے گئے. ایک بھی دہشت گرد اس دن نہیں مارا گیا تھا، سارے عام معصوم. تو آپ اندازہ کریں کہ اگر سوشل میڈیا کے دور میں یہ اتنا جھوٹ بول سکتے ہیں، نیشنل میڈیا پہ اتنا جھوٹ چلا سکتے ہیں، تو انہوں نے آج تک جو مطالعہ پاکستان آپ کو پڑھایا اور انہوں نے جو تاریخ آپ کو پڑھائی انہوں نے کتنا جھوٹ بولا ہوگا. بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ کہانی جو تم کو دکھائی گئی ہے، جو لوری میں تم کو سنائی گئی ہے، خدا کی قسم وہ کہانی نہیں ہے. تمہیں بے تحاشا تماشا دکھا کر کہانی کو تم سے چھپایا گیا ہے. کہانی تو لوگوں تمہارا لہو ہے، کہانی تو لوگوں تمہارا لہو ہے. آج میں پورے پاکستان کے سامنے ان لوگوں کو میں نے ڈاکٹر امجد علی جنہوں نے سٹینڈ لیا، جنہوں نے ان کو ایکسپوز کیا، اپنی قوم کے اور اپنے لوگوں کا ساتھ دیا. ان کو ریاستی جو پریشر ہے اس کا بھی سامنا کرنا پڑا اور آگے بھی کرنا پڑ سکتا ہے. تو اس لیے آپ سب کو کہتا ہوں کہ آپ نے ان کا ساتھ دینا ہے اور میں ان کو یہ بھی کہتا ہوں کہ ان سب کے گفتگو جو ہے وہ آپ سب کے ساتھ شیئر کریں تاکہ آپ ان کی فریاد سنیں. اور آج اس جرگے میں جو دو فیصلے ہم کر رہے ہیں، ایک یہ کہ عمران خان کی جب بھی کال آئے گی انشاءاللہ پوری جو ہماری قوم ہے اور اس جرگے میں جتنے لوگ شریک ہیں اور ان کے جتنے دوست ہیں، کارکنان ہیں، وہ سب انشاءاللہ اسلام آباد کی طرف جائیں گے، نمبر 1. اور نمبر 2
कि ये जो हमारे मासूम लोगों को इन्होंने शहीद किया है, तो एक तो मैं अपनी सूबाई हुकूमत से कहता हूँ कि इनकी हर मुमकिन इमदाद करे। अपने इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स को कहता हूँ कि इनको बिल्कुल अकेला नहीं छोड़ना, इनका हर लम्हे साथ देना है। और तीसरा ये कि हम इस जर्गे की तरफ से FIR इनके ऊपर दर्ज करने की सिफारिश करेंगे और हम दरख्वास्त देंगे और इनके ऊपर FIR भी करेंगे। इनका खून ऐसे राहक नहीं जाने देंगे। ये कोई इस तरह बेआसरा लोग नहीं थे, ये ऐसे नहीं थे कि इनका कोई था नहीं। और आप अंदाज़ा करें कि इन्होंने बाकी इलाकों में क्या कुछ किया होगा। जब पुख्तो की ताउस से सो खबरें कुम जमा पुख्तनो ताउस त पता रहा कि नन چې په पाकिस्तान کې खासकर په خیبر پختونخوا کې کم بیا د بم بارود او د دماکو حالات روان دي. د دې نه مخکې ما تاسو خبر کړی وای الحمدلله چې زما قوم په ټایم باندې ودرېدو، نه صرف سوات بلکې پوره ملکنډ ډیویژن پلان اول سو په سوات او په ملکنډ ډیویژن کې اول دهشتګردي شروع کولو، ډالري جنگ شروع کولو. او الحمدلله په ما باندې ډېر پرشر و، د ډېرو خبرونو تاسو خبر نه ما ته وی چې اسمبلی رکن باندې جوړېږي د مړ کولو زما په سر باندې پیسې ورکولو، مطلب څه چې کوم دیو کولای شو هغه وکړل. خو زه خدای پاک شکر ادا کوم، زما قوم تاسو ګوایې چې ما ځان به کور کو، خو تاسو مې به کور نه کړی. نو زه تاسو ته نن یو ریکوست کوم کوم لپاره چې ما ډاکټر صاحب ته ویلو، بجلی حکیم صاحب ته ویلو، نور مرګر ته ویلو چې دا قوم راکوڼ کا زورته خبره کومه. خبره دادا چې ما څه کولای شو ما کړی دي، زه نن هم تاسو आवाज جوړېږم، زه بیا هم جوړېږم. خو د سوات او د ملکنډ ډیویژن خلکو ملکنډ والا ته ټول ته وایي چې خپل امن به یقیني جوړوي. په نور خیبر پختونخوا چې کله هم د امن لپاره आवाज کیږي، د جنوبي اضلاع والا، د سابقه فاټا والا، د پیښور والا، د ټول زما ډیره مرګرتیا کړو کله چې ما تاسو ته لپاره आवाज چتو. دوی په आवाज نه پرې زموږ خلک دي، دوی لپاره आवाज چتوي او خپل طرف ته تاسو امن یقیني جوړوي. د دې سره دویمه خبره ده چې په خپل هر کلی کې چې کوم تاسو د ویلج کونسل کمیټیانی دي، دا ویلج کونسل چې کوم ناظمان دي، کونسلران دي، نو د خپل قومون سره میلاو شي. که کم ځای کوم تاسو تخکاریدل چې بیا دو حالات خرابول طرف ته راځي، ډایرک په جماعتونو کې اعلان نه کوي، په شریکه باندې پسې راوځي، زه به د اواز ته توم، زه به د مهم شروع کوم، خو په خپل امن به سمجوته نه کوي. ځکه کنن زه در په در یم، ما خپل خلکو باندې سمجوته نه کړي، ما تاسو کورونه وران نشي، تاسو به کور نه شي، زموږ خويندې مېندې سرتوري نشي. نو دا سره زما امانت ده، زه ته ریکوست کوم، زه ته التجا کوم چې په دې به کمپرومایز نه کوي. دویمه خبره زمونږ مشر چې کوم دی هغه په جیل کې عمران خان. نن تاسو ګوره په سواد کې د ځانه تاسو کې تاسو ته پوس کوم چې کوم تاریخي ریکارډي کارونه شوي دي، دا مخکې چا کړي دي، کوم چې ما تاسو ته راوړو، خو ما څنګه راوړو؟ خو عمران خان حکومت زکه مې دل راوړلو، زموږ د نمائندګانو رسونه کارونه راوړي دي. نن کوم موټر وې دي، کوم یونیورسيټیان دي، کالجونه دي، که سړکونه دي، که هیلث کارډونه دي، که نور ریلیف شیزونه دي، که جماعتونو کې سولرایز کول دي، که ټوریزم دی، دا ټول هر څه چې موږ کړي دا عمران خان زموږ په امن باندې، زموږ په ترقۍ باندې سمجوته نه وکړي، زموږ لپاره کړي دا. نو موږ ټول به عمران خان لپاره چې کوم تحریک چلو په دې کې همیشه تاسو مرګرتیا کړي، تاسو په نور مرګرتیا کوئ. او دریم شی چې کوم دو کنټرولمنټ منصوبه ده، پاکي باندې ما ټول قوم سره اپیلوم کړی او تاسو احتجاج هم کړی دی. خو یاد ساتئ که فرض کړو د کنټرولمنټ پلان جوړو دغه ته په دغه څه ودرې کو څنګه چې خپل امن ته ولاړو. مونږ رچا دا دغه نه منو چې کله به زموږ په وسایلو باندې قبضه کیږي، کله به زموږ په ځمکو باندې قبضه کیږي، کله به زموږ په سیاحت باندې قبضه کیږي، مونږ به جوړو دوه راځي او رانه به او ځان په کې جوړي. د دې شتون اجازه نشته. ما پښتنو خپل امن لپاره، د خپل ترقۍ لپاره، د خپل خوشحالي لپاره زبر سره همیشه ولاړ یم. تاسو به مو ودرېږئ، په دې به سمجوته نه کوئ. زه په هر ځای کې یم، تاسو आवाज یم، زه به تاسو आवाज جوړېږم. ما چې د دوی سره کوم مقابله غستې ده هغه صرف یوه ده چې نور خلک چې کوم دي هغه په خپل خلکو باندې سمجوته کوي د دنیاوي عهدو او تمغو لپاره. زه به خپل قوم باندې سمجوتې لپاره نه یم راغلی. زه راغلی په سیاست د دې وجې نه وم چې زما که کور ورتاوېدو خو د نور چا کور نه به نه راتاوېږي. زما مور لګېدلې وه خو د بل چا مور به نه لګي. ما تاسو ته مخکې دا خبره کړې وه او ما ثابته کړه. زه سره ولاړ یم، تاسو پر ځان لپاره ودرېږئ، په امن به سمجوته نه کوئ. الله یو همیشه خوشحاله ساته، په اتفاق ساته. وی سیال پښتون یم، فطرت مې د عقاب دی، مین په سواد یم، مقصد مې انقلاب دی. والسلام.